السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاته. حامد او مسلم وبعد. یو محترم ورور پښتنه کړی د چیرې کم کسان چې عمرې ته لاړ شي نو هغه ته وایي، بعضې کسان وایي چې دته حاجي مو وایه. نو جناب محترم اصل کې قرآن مجید کې د دواړو اصطلاح بیله بیله ذکر شوی. قرآن مجید کې راځي بسم الله الرحمن الرحیم فمن حج البیت او اعتمره فلا جناح علیه ان یطوف بهما. نو د عمرې د پاره خپل معنا ذکر شوی، اعتمار، او د حج د پاره خپل معنا ذکر شوی، یعنی الفاظ هم ورته بدل ذکر شوی. نو د دې نه داسې معلومیږي چې کم سړی چې عمره وکړي هغه ته معتمر ویل پکار دی. خو عام طور سره زمونږ استادو په دې پښتنو علاقه کې هغه د معتمر لفظ څوک ویلی نشي او نه په معنا باندې پوهیږي. نو فلهذا که حاجي صاحب ورته ووایم خیر دی، څه مسله پکې نشته، ځکه عمرې ته حدیث کې حج اصغر ویلی شوی دی. عمرې ته په حدیث کې حج اصغر ویلی شوی دی، وړوکی حج، وړکی حج، وړکی حج. نو د دې وجې نه که څوک ورته حاجي ووایي ګناهګارېږي پرې نه، او د ګناه څه خبره ورکې نشته. البته دا مسله مخکې مونږ حل کړې او زه ډېر ورپسې وګرځېدم، سره د حوالو هم حل کړې او مالی به رانقل کړم، خو مې پیدا نه کړه. کوشش به وکړو به درته دغه کو دلته به انشاءالله درته پرېږدو. او نور بالکل سړی ورته حاجي صاحب ویلی شي، مشکل پکې نشته، حالان کې دواړه الفاظ بیل بیل هم راغلي دي. السلام علیکم ورحمت الله.